بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او واخ مو په خیر نن دوشنبه دا د روان مریض کال د چنګاښ په ګشتمو د 2018 میلادي کال د جولای ولسمه په سر کې د څو مهم خبرونو سرټکی د ملي والی حکومت د مخالف او سیاسي جوړښتونو شدت اینا دل سلگومی سلدرگومی به سر میبرد و توان پاسخگویی را ندارد په جګړه کې د ملکی تلفاتو په زیاتېدو د ملګرو ملتونو اندېښنه تلفاتی که فعلا ما شاهد هستیم ناشی از حمله های تروریستی است که عمدتا در نقاط مزدحم شهر صورت میگیرد او شمالی کوریا تا د سویلی کوریا د خبرو وړاندې د خبرونو تفصیل زز ماریالای باسینیم د حکومت یو شمیر مخالف سیاسي ګوندونه وایي له حکومت سره د خلکو سیاسي ډلو مخالفتونه لوړې کچې ته رسیدلي دوی وایي که د ملي یووالي حکومت رهبران د نظام پای غواړي باید د خلکو حکومت ترمنځ واټن له منځه یوسي ولسمشرۍ ماڼۍ وایي وروستیو سیاسي ائتلافونو ته په غبرګون کې دغه ائتلافونه باید د دولت په حکله منصفانه قضاوت وکړي د حکومت د رهبرانو نږدې ملګرو خپلې لارې بېلې کړې رامنځته شوي ائتلافونه وایي حکومت باید خلک ځان ته نږدې کړي حکومت زیاتوي سیاسي مخالفان دې د انصافه کار واخلي د ملي یووالي د حکومت سیاسي مخالف لوري او جهتونه مخ په زیاتېدو دي د حکومت خلاف سیاسي ائتلافونه زیاتره غړي هغه کسان دي چې د ملي یووالي د حکومت د رهبرانو محمد اشرف غني او ډاکټر عبدالله نږدې ملګري وو خو اوس یې لار بېله کړې عبدالرشید دوستم د ولسمشر لومړی مرستیال محمد محقق د اجرایي ریاست دویم مرستیال عطا محمد نور د بلخ والي صلاح الدین رباني د بهرنیو چارو وزیر عبدالرزاق وحیدي د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ پخوانی وزیر په همدې وخت کې یو شمېر پخوانیو ګوندونو او نویو جوړښتونو هم تازه د ملي یووالي د حکومت خلاف سیاسي دریځونه خپل کړي دي جمعیت اسلامي افغانستان د افغانستان نوې ملي جبهه حزب اسلامي افغانستان حزب وحدت اسلامي مردم افغانستان د افغانستان ملي کنګره د دغو سیاسي جوړښتونو زیاتره بیا په دریو لویو محورونو سره راټول شوي دي د افغانستان د راست او ثبات شورا د افغانستان د خلکو محور د افغانستان د نجات ائتلاف هغه سیاسي جوړښتونه دي چې تر ډیره بریده یې په حکومت فشار وسته او زیاتره مخالف لوری غوره کړی له حکومت څخه د خلکو ناخوښي هم مخ په زیاتېدو ده حکومت در یک سال درگومی مطلق به سر میبره و جواب و یا پاسخی برای رخدادها نداره ای که رئیس جمهور حاضر نمیشه که روی مشکلات سیاسی موجود و اختلافات سخن بگوید به همین خاطر است که اینا دل سلگومی سلدرگومی به سر میبرد و توان پاسخگویی را ندارد اجرایی رئیس هم څو ځله له حکومت سره د خلکو د واټن پر زیاتېدو اندېښنه ښودلې ده باید ریاست اجرایه او ریاست جمهوری دا یو عکس العمل یو غبرګون او یو خلکو ته مثبت پیام ورکړي چې آیا دا قانونی دی که ندی به نوعی کم کردن فاصله میان حکومت و مردم وجود داره بهترین رایی است که حکومت افغانستان در مجموع دولت افغانستان قدم های مثبت در این رابطه بردارن که بیش از این مردم افغانستان سرگردان نبوده باشه حکومت دغو مخالف و سیاسی جوړښتونو ته یو اسپارښتنه لري هغه دا چې د ملي یووالي د حکومت د چارو په هکله د انصاف له مخې چلند وکړي زیاتره مخالف لوري په ولسمشر نیوکه کوي چې واک یې انحصار کړی هغه څه چې ولسمشر یې ردوي ملګرو ملتونو په افغانستان کې د ملکی تلفاتو په زیاتېدو اندېښنه ښودلې د ملګرو ملتونو د تازه رپورټ په لړ کې ویل شوي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د افغانستان په جګړه کې 1400 ملکی کسان وژل شوي او 3500 نور ټپیان شوي دغه مرګ ژوبله تر ډیره د وسلوالو مخالفینو په ځانمرګو بریدونو او د افغان او نړیوالو ځواکونو په هوایي بریدونو کې رامنځته شوې ده د میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 1622 ملکیان وژل شوي 3600 ملکیان ټپیان شوي ډېره مرګ ژوبله په ځانمرګو بریدونو او هوایی بمباریو کې اوښتې ده
د افغانستان د پیچلې جګړې درون پیټه د روسي افغانانو په اوګو باردای ملګرو ملتونو په خپل تازه ریپورت کې ویلي چې دروان میلادي کال په لومړی شپږ میاشتو کې 1612 ولسی وګړي وژل شوي او 3609 ټپیان شوي دي. روانه جګړه په افغانستان کې د خلکو ژوند داخلي او د خلکو د رنز او کړاو سبب ګرځي. دغه جګړه باید زر تر زره پای ومومي. روانه جګړه په افغانستان کې د خلکو ژوند اخلي او د خلکو د رنز او کړاو سبب ګرځي. دغه جګړه باید ژر تر ژره پای ومومي. ملګری ملتونه د دغه مرګ ژوبلې ډېره برخه په وسلوالو طالبانو او داعش جګړه مارو وراچوي، چې په وینا یې په ځانمرګو بریدونو، په سړکونو د ماینونو د چاودنو او نورو بریدونو کې خلکو ته وښتې ده چې د ټولې مرګ ژوبلې 68 په سلو کې ګڼل کېږي. ویل کېږي په وژل شویو او ټپیانو کې د ماشومانو شمېره لوړه ده. د ریپورټ له مخې 436 ماشومان وژل شوي او 441 ټپیان شوي دي، د تیر کال په پرتله 1% لوړوالی ښیي. افراد ملکی را هدف قرار ندن، اماکن عامره مورد هدف قرار ندن و بیشتر از این مرتکب جنایات جنگی در افغانستان شد. د یونما په ریپورت کې راغلی چې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې د ولسی وګړو مرګ ژوبله د پام وړ کمه شوې ده. بر اساس هماهنګی هایی که میان نیروهای امنیتی و همکاران بین المللی به وجود آمده، تلفات ملکی به حداقل رسیده است. تلفاتی که فعلا ما شاهد هستیم ناشی از حمله های تروریستی است. د یونما پر ریپورت کې راغلی چې د روان کال په لومړی شپږ میاشتو کې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې 322 ولسی وګړي وژل شوي او 413 ټپیان شوي دي، چې د تیر کال د همدې مودې د تلفاتو په پرتله 20 په سلو کې کمی ښیي. یونما وایي چې په هوایي بریدونو کې بیا د ولسی وګړو د تلفاتو فیصدي 3.1 په سلو کې زیاته شوې ده. د ملګرو ملتونو ریپورت وایي چې د روان کال په لومړی شپږ میاشتو کې 95 ولسی وګړي وژل شوي او 1.2 د هلمند ناوا ولسوالۍ د افغان ځواکونو لخوا ونیول شوه. په هلمند کې امنیتي چارواکي وایي په دغه عملیاتو کې تر اتیا پورې وسلوال طالبان وژل شوي. دوی زیاتوي په نیول شویو سیمو کې به امنیتي پوستې جوړې کړي او د نورو ولسوالیو د تصفیې لپاره به عملیات دوام ولري. په سیمه کې د سرحدي پولیسو د څلورمې لیوا قومندان سمنوال ظاهرګل مقبل وایي په دغه عملیاتو کې تر اتیا پورې وسلوال طالبان وژل شوي دي. ټولې مناطق او مساحې دي چې خوندې وجود ته پاکې شولې، او تاسو چې د بوس ګورئ دا د ولسوالۍ مرکز ده او امنیت دلته تامین ده. خلک په ډلو ډلو راځي، د خلکو پولیسونو پشتیواني د امنیتي قوتونو څخه دوام لري. افغان سرتېري وایي دوی په لوړ مورال جګړه کوي او په ناوه سربیره به نورو سیمو ته هم د عملیات وغځول شي چې د وسلوالو تر واک لاندې دي. ناوه ولسوالۍ مو شکر دی ونیول، ښه په خیر و خیرات مو ونیول، کومه خبره نه وه، ښه په خوشحالۍ ونیول سوله. خپل طلبات ملفات مو نه دي ورکړي، بس دای اوس موږ د ناوې په ولسوالۍ کې وو. انشاءالله کوم مشکل نه دی پېښ شوی. ترسره بېدینې کلم طرفات دښمن ښه واري شو در موقعد مانیفا و تحریفای سرک خیلی زیاد کردن دښمنها، ولی خدا متاسفانه دا طالبانو بیرغ دی چې اوس امنیتي ځواکونه تازه دمې راورسېدل. دا د ولسوالۍ تقریبا مرکز دی، نیولی مو دی. وضعیت بیخي نورماله دی، چاکو ټوک نشته، دښمن په فرار کې دی او موږ په بسیو وسایط هم پاتې دي، جسدونه هم پاتې دي، بیرغونه خدای تاسو وینئ. امنیتي ارګانونه مخ ته روان دي، لاسه نیسي دغسې روان دي. د هلمند امنیتي مسؤولین وایي په نیول شویو سیمو کې به امنیتي پوستې جوړې کړي تر څو خلکو ته عامه خدمتونه وړاندې کړي. امنیت قومندانی به خپل دغه به خپل هغه پخوا چې هغه وظیفه ته درلود هغه به اجرا کوي، خپل مطابق د پلان ورسره یې درسره مطابق به د اجراات کوي. دلته امنیت قومندانی و مثلا امنیتي ملي و د ناوې ولسوالۍ 9 میاشتې وړاندې د وسلوال طالبانو لخوا نیول شوې وه. باید وویل شي چې د هلمند خانشین، دیشو، باغران، نوزاد او موساکله ولسوالۍ په بشپړ ډول د وسلوال طالبانو تر واک لاندې دي، او د ګرمسیر، نادالی، مرجی، سنگین او کجکی ولسوالۍ یوازې مرکزونه د دولتي ځواکونو په لاس کې دي. په کابل کې د برېښنا پرچاوي والده د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین وایي په کندوز کې د برېښنا یوه پایا په جګړه کې زیانمنه شوې، نو ځکه په کابل ښار کې د برېښنا بهیر ټکنه شوی. د کابل ښار اوسیدونکي بیا وایي د برېښنا شرکت مافیایي شوی او د خلکو ستونزو ته هیڅ اهمیت نه ورکوي. نور حال یې د اسلام حجاب په رپورټ کې.
په کابل ښار کې په داروستیو کې د هوا په ګرمېدو سره د برېښنا د ټکنې کېدو بهیر زور اخیستی چې کابل ښاریان له دې حالت نه سر ټکوي. د کابل ښاریان وایي د افغانستان برېښنا شرکت فقط د بیلونو راټولولو لپاره تیار دی، مګر خدمتونه یې کمزوري بولي. دوی وایي چې د برېښنا شرکت د مافیا په لاس کې دی. نه شبم نه شب پرستم که حدیث خواب گویم، من غلام آفتابم هم از آفتاب گویم. بهتر همیست که کل ما یک برق آفتابی یک شمسی جور کنیم، همی برق که از ترکمنستان میره برد همی دوزا بانیم که همی دوزا عیف و مل کنن. برشنا شخصی شدن چی هستن؟ اگر بخاطر خدمات خوبتر باشه خب باید برق منظم نرمال به مدن توضیح شدن. اگر نیخو از یک قسم سابق خوب بود که قیمت برق پایین بود و برق حکومتی بود شخصی نبود. دیگه خواهش ما همی است که این برق منظم بسازه و اگر پچه بیان بیتن داخل یک تقسیم موقت. کسایی که دمی سطح رهبری برق هستند، ای کل از یا مافیای برق هستند، پیسای مردم گرفتن میرن در جیب خود مندازن، همی چهار تا خوار غریب که مانده ایران بیادر خونش خوردن حال دستوغان شل هستند. در افغانستان برخنا شرکت بیا دغه نیوکی بی بنسټ بولی او زیاتوی چی د کندوز په جګړه کې د کندهاریانو په نامه سیمه کې د جګړې له امله د برخنا یو پایا زیانمنه شوی، نو له همدې کبله د کابل په برخنا کې ټکانونه راځي. خو د بعد مرغه د شنبه په سهار د جنگ له امله د کندوز په کندهاری پل یا کندهاری کلی په سیمه کې د جنگ له امله یو پایا تخریب شو چې 150 میگاواټه برېښنا د کابل پرې شو، خو 150 میگاواټه د کابل برېښنا نورماله و. د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین وایي ستونزه به ژر حل شي او ولس دې له زغم نه کار واخلي. دوی وایي تخنیکي ټیم یې سیمې ته تللی چې د جګړې په آرامېدو سره به د برېښنا جریان فعال کړي. په سروې ولسوالۍ کې سیلاونه راغلي چې له امله یې لس کسان مړه شوي دي او نور زیانونه یې هم اړولي. نور جزئیات زما همکاره الهه عمري چې سروبي ته تللې وه راسره شریکوي. الهې په دې اړه نور جزئیات څه دي؟ سلام به شما و سلام بر بیننده های عزیز. همین لحظه ما از سروبی ولسوالی کابل برگشتیم. در اوج شب روز قبل ساعت 4 عصر بود که سیلاب در اوج میایه و می موتری که مهاجران که از پاکستان میایه به طرف کابل، تقریبا در این موتر 13 نفر میباشه و از این موتر 10 نفرش کشته میشه و جان میتن که 7 نفرش اعضای یک خانواده میباشه که 3 نفرش هنوزم لادرک است و 3 نفر دیگر از این خانواده تا حالا زنده هستند و یک طفلک یک پسر 12 ساله از اون خانواده بر جا مونده که طفل هم مادر، پدر، دو خواهر و سه برادر خود را از دست داده. ډیر زیات مننه کوم. خو وروستۍ پوښتنه ډیر لنډ ځواب په لس ثانیو کې راکوي. دغه سیلاونو د سیمې نورو ځایونو او خلکو ته هم زیان اړولې؟ این سیلاب تنها در اون قسمت های دشت ها بوده که بیشتر موتر ها آسیب دیده و می ریاست مبارزه با حوادث طبیعی هم در اوجه رفته بود و با می خانواده هایی که یعنی صدمه دیدن از این می حوادث و مبلغ 50,000 افغانی به اونا دادن. دیر زیاد منکو الهی. زما همکارا الهه و مری را سره وه چې په سروبي کې د راوتلو سیلاونو او تلفاتو په اړه یې وروستي جزئیات له تاسو سره شریک کړه. په آریانا نیوز کې له کندهار ولایته د انټرنیټ یا سایبر قانون د توشیح کېدو په اړه خبرونو ته دوام ورکوو. خو په آریانا کې وقفه اخلو. ولسمشر غنی د انټرنیټ یا سایبر قانون توشیح کړ. په دغه قانون کې له راغلو موادو سرغړوونکو له 50,000 افغانیو جریمې نیولې تر 20 کلونو زندان سره مخامخ کېدای شي. د افغانستان د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ سرپرست وایي تر 50 کلونو پورې به افغانستان د ګاونډیو هیوادونو له انټرنیټي حصار څخه ځان خلاص کړي. د افغانستان په سویل کندهار ولایت کې د نوري فایبر د لومړنۍ دستګاه د پرانستلو پر مهال چارواکو ژمنه وکړه چې تر 50 کلونو پورې به افغانستان له انټرنیټي پلوه په خپل ځان بسیا شي او د ګاونډیو له انحصار څخه به ځان خلاص کړي. په کندهار کې د نوري فایبر دغه دستګاه 10,000 مزې لري چې 15 میلیونه ډالر لګښت پرې راغلی دی. موږ د افغانستان د مخابراتو په برخه کې د امسایې هیوادونو د انحصار څخه وباسو. د مخابراتو وزارت مسؤلین وایي چې د انټرنیټي چارو یا سایبر قانون هم توشیح شوی دی. دغه قانون د موادو څخه سرغړوونکي له 50,000 افغانیو جریمې نیولي تر 20 کلونو بند پورې په سزا محکومېدای شي. ولسمشر سایبري قانون توشیح کړ چې د هغې په بنیاد سره هر هغه څوک چې د فیسبوک د لارې شخصیت وژنه کوي، هر هغه څوک چې د انټرنیټ د لارې
د دولت خلاف تبلیغات کوي، تروریزم ته تبلیغ کوي او شخصیت وژنې کوي، د هغوی دپاره به سزا ورکول کېږي د دغه قانون د لارې. د کندهار د ولایتي شورا مسؤلین بیا وایي چې په دغه ولایت کې مخابراتي او انټرنیټي ستونزې ډېرې دي چې حکومت یې باید د حل کولو لپاره جدي ګامونه اوچت کړي. ولسوالۍ کې زموږ د شپې دخوا څخه پر بندېږي، د شپې دخوا څخه موږ ټلیفون نه لرو، په ولسوالۍ کې تماس نه لرو. د افغانستان د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت مسؤلین وایي چې تر 2013 کال پورې به په ټول افغانستان کې د نوري فایبر پروژې عملي کړي. په دغه پروژه 950 میلیون ډالر لګښت راځي چې د نړیوال بانک لخوا ورکول کیږي. شمالي کوریا او سویلي کوریا یو ځل بیا د ناندریو تازه پړاو ته داخل شوي دا او تر څنګ نور بهرني خبرونه هم تر وقفې وروسته. بیا هم خراغلا زا هم څولان بهرني خبرونه. د جنوبی کوریا چارواکو نن له شمالي کوریا سره د پوځي خبرو وړاندیز وکړ. دوی دا وړاندیز په داسې وخت کې کوي چې د شمالي کوریا لخوا د پرلپسې توغندیو له ازموینو سره د دواړو کوریاګانو اړیکې ډېرې خراب شوې دي. د جنوبی کوریا د دفاع مرستیال وزیر سوچو سوک وویل چې موږ د جولای په 18مه په تانګلګا کې د پوځي اړیکو وړاندیز کړی څو په مټ یې ټول پارونکي اقدامات ودرول شي او د کړکېچ اندازه راکمه کړي. تانګلګا کې چې د شمالي کوریا پورې اړوند سیمه ده، مخکې تر دې هم د ځینو خبرو لپاره کارېدله. د سوریې رسنیو ریپورت ورکړی چې په دمشق کې د روسیې په سفارت دوه راکټې لګېدلی دي. د سنا خبری اجانس پرون خبر ورکړی چې یو راکټ د سوریې په سفارت کې دننه او بل سفارت ودانۍ ته نږدې لګېدلی دی. د دې ریپورت له مخې په دې پیښه کې ځاني او مالي تاوانونه اوښتي دي. د روسیې سفارت ته نږدې د لګېدلي راکټ په نتیجه کې اووه کسان ټپیان شوي دي. دا نه ده معلومه چې دا راکټونه چا د روسیې په سفارت ویشتي دي. روسیه د سوریې په کورنۍ جګړه کې د بشار الاسد د رژیم ملاتړې ده. د امریکا د کالیفورنیا ایالت په سان هوزی ښار کې محکمې هغه کس پر 14 کاله بند محکوم کړ چې 13 پیشوګانې یې وژلې دي. 26 کلن رابرټ فارمر د دې پیشوګانو پټول او له دوی سره تاوتریخوالی منلی دی. کارپوهان وایي پر یوه وژل شوې پیشو د جنسي تیرې شواهد هم موندل شوي دي. د محکمې یوه قاضي د هرې وژل شوې پیشو له نوم اخیستلو سره رابرټ فارمر ته سزا واوروله. نوموړی د همغه کال پر اکتوبر کې له یوې وژل شوې پیشو سره په خپل ګاډي کې ویده و. په ګاډي یې د پیشو ویښتان هم خورور وو. پر 2015 کال ټولې پیشوګانې د سان هوزی له کیمبرین پارک سیمې ورکې شوې چې په دوی کې ځینې مړې وموندل شوې. د سکرو د ډبرو کاروبار په شمال کې زیات شوی دی. له دې خبر سره بیرته راګرځو. د خبرونو دوام ته مرابولم. د افغانستان په شمال کې د ډبرو سکرو د تصدۍ مسؤلین وایي د سکرو عواید لوړ شوي دي. دوی وایي تمه کیږي د روان کال تر پایه په شمال کې 1 میلیون ټنه د ډبرو سکرو استخراج شي. د افغانستان د شمال د ډبرو د سکرو د تصدۍ رئیس داد محمد زاځای وایي چې اوس د بغلان او سمنګانو ولایتونو د ډبرو د سکرو کانونه په بشپړ توګه د دولت په لاس کې دي او استخراج هم د زیاتېدو په حال کې دی. د ښاغلي زاځای په وینا دوی تمه لري چې په روان کال کې ټولټال د شمال د ډبرو د سکرو له کانونو څخه 1 میلیون ټنه د ډبرو سکرو استخراج کړي چې عواید به هم د تیر کال په پرتله دوه برابره شي. از این مدرک که 89500 ما تن تولید داریم، از این مدرک ما 1,321,000,000 افغانی عواید داریم. کی عواید؟ عواید ناخالص است، یعنی که این عواید در مجموع از مدرک فروش است خالص، یعنی در مجموع ما فروشات ما 1,321,000,000 است. د ځاځي په وینا په کور دننه هر کال 400,000 ټنه د ډبرو سکاره کارول کیږي او پاتې نور پاکستان او نورو ګاونډیو هیوادونو ته صادریږي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې. یو امریکایي ډالر 8 شپېته افغانۍ 15.40 پوله، یوه یورو 8 افغانۍ 10 پوله، یو انګلیسي پاونډ 8 افغانۍ 50 پوله، د اماراتو 1 درهم 3 افغانۍ 10 پوله، زر ایراني تومان 3 افغانۍ او زر پاکستانۍ کلدارې هم 6.25 افغانۍ.
کرکټ بریا ترلاسه کړه او افغانستان فوټبال لوبډله هم آمادگی نیستی تر څو د درویش کلنو لوبډلو په چوکاټ کې ولوبوي. له دې دواړو سپورټي خبرونو سره بیرته راګرځو. د خبرونو دوام، د افغانستان کرکټ 19 کلن لوبډلې د نړیوال کپ لومړنۍ سیالۍ په بریا پیل کړې. د افغان 19 کلنو دغه لوبډله نن سهار په خپله لومړۍ لوبه کې له مالیزیا سره مخامخ شوه چې د 8 وکټو په توپیر یې سیالۍ لوبډلې ته ماتې ورکړه. ملي لوبډله به دویمه لوبه د سنګاپور پر وړاندې وکړي. دا سیالۍ د سنګاپور په کوربتو پیل شوې او افغان لوبډله له مالیزیا، سنګاپور او نیپال سره په یوه ډله کې ده. تر راتلونکو دوه ورځو به له درویش کلونو د ټیټ عمرو آسیایي فوټبال د بی ډلې اتلولیو سیالۍ پیل شي. په دې سیالیو کې څلوېښت آسیایي هیوادونو برخه اخیستې او د لسو څلور ګروپي لوبډلو په چوکاټ کې به د سعودي عربستان په پلازمینه ریاض کې له یو بل سره مخامخ شي. افغان لوبډله په دې سیالیو کې له کوربه سعودي عربستان، عراق او بحرین سره په یوه ډله کې ده. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. شاید نن شپې دا خبري ټولګه د افغانستان سیمې نړۍ تازه او روسي حالات هم زموږ په ویب سایټ arianenews.fq وګورئ. په عین حال کې خپل نظرونه وړاندیزونه هم له همدې لارې له موږ سره شریک کړئ. خبرونه پای ته رسولو مالتیا مو مننه کوم. په پاک الله مو سپارم.